لکه یو سړی په خبر کې وای چې دا رحمان بابا څه نیغ نیغ کوي دغه غوندې کلام زم جوړول شي. انن ندرې سوا کال مخکې تیر شوی دی زم داسې شیرونه جوړول شي. ایو ملنګ هغه ورته ویل جوړول شي وی جی بالکل ورته جوړ کده پسې چې سر زما سامان زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما. اندازه کوه رحمان بابا غو دې کلام په پښتو ژبه کې تر قیامت پورې پښتون دنیا جوړ نه کی. یو قصیده ده وای عاقله وګولې سماتا مرګل نه پریدي سړی خپل رضا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناګهانه بتالا شوایم تا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناګهانه بتالا شوایم تا تا ډېر ما تکړی مړی د کبر جنو تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت نعره تکبیر ډېر ما تکړی مړی د کبر جنو چې د کبره بین لیدل هی چاته بادشاہان دی واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې داراتا پجوان دله توبه او باس رحمانا چې قیامت کې شرمنده نشه مولا تا. دا کلام ورځ دې تیرا په شومای کړه شپه خواب خدای بکل یادوي خانه خرابه کپویږي په شتاب شتاب دتل دی غافل مشد د دهر لشتابا په هغه جهان بسرنګ جواب ورکړي چې په دې جهان عاجز یې له جوابا د کاغذ په کشتۍ سیل بکړی ترکما دا کشتۍ بدی مرګه کاندي غرقاوا چې افتاب یو نیزه شي بیا بس کړي اوس چې سوري لره درومې له افتابا په ازار د چا راځي مشي رحمانا که خلاصې په قیامت غواړي له عذابا چې بلبلې پکې لوي بوستان سکړما بے میوه بسروي قد خرامان سکړما چې علاج مې د مرض کولې نشي افلاطون غوند حکیم د یونان سکړما نن سبا بت خالی منګولې درومو خالی منګولې درمو کا بادشاہي د اورنګزیب او شاهجان سکړما د ګناه دریاب لاو کوم لو یا خدایا ز رحمان بد معاشر په میدان سکړما ما پتا پسې دا سپینه جامې رنگ کړې تلا بیا په ما ګمان د نامو ننګ کړې ما پتا پسې دا سپینه جامې رنگ کړې تلا بیا په ما ګمان د نامو ننګ کړې اس اثر دې په سنگین خاطرو نشو که هر سو می مسلې در پسې لنګ کړې ته په عشق علما دروغجن بولا ته په عشق علما دروغجن بولا یو بل هم حسما غند ملنګ کړي عاشقین معشوقې تسبین لار دا
ته دا سپینا لار و ما و ته ګړنګ کړې دا دې څوک تر څنګ ناستی نه پوهېږم چې خبرې د رحمان سره په جنګ کړې. دا هغه درویش هغه فقیر د زمانې و، کور به ناستو کور نه به بار نه تلو. نورې دا پوه شو چې زما د ښځې سره د تعلقات دي جوړ. ښځې ته وی ځان مان جوړ کا، لاسونه سره کا، شونډې سرې کا، په سر ګلونه وټومبه، مونږ به پټ ناستو ته ورته راوځه، که د ده حرکات خراب شو نو بس مونږ عجب دی چې د خط په ملال ولما دا د زما په باب لیکلی دي پوهېږم، که هر څو لاسونه سره کړي په نکریزو دا د زما په خون لړلی دي پوهېږم. رقیبان زکه تیرې پر رحمان کاندي چې تا خوا پوری نیولی دي پوهېږم. صادرې پوګوا چل رو ډیوډای کې ورته رور ناست عزیز خان نامه ویني و چرته دي دی ورته پرېږده نشي د خانانو غریبانو سره کلی، نشي د خانانو غریبانو سره کلی، چرته عزیز خان چرته ملنګ عبدالرحمن. هغه ورځ تر مرګه پورې بیا کور ته رانغی. عجیبه درته ووایم ویلې مې نه دي د ده قبر جوړېده، د ده قبر جوړېده. نو پاکستان کې خو قبر کچا غوندې د ظاهر شاه خان په حکومت کې یو تعویز د قبر د تراله غلو یو خوشحال خان خټک تراله قبر اعلان دینه ورته په خولو هغه ګلکار تماوي چې لحد تورسه نو ماتم لک سوال جواب ماته وی چې سبا بیا مولانا صاحب چکر راوه عشقی غوندې خبره ده شریعت کے خوخ کار نہ دے. ہوئے عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی، عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی، ہم اپنے کوئے یار کا کعبہ بناویں گے، جوش جنوں میں ہم بھی کبھی اپنے آویں گے، مجنو بنیں گے ہم تمہیں لیلا بناویں گے. معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے، اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا. بل مقام دے اگرچہ نہ منگ پکی اور نہ پکی تاسو دا بیلے پڑ دی آسی بے وہ ادھر تھا. معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے، اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا. دا پاگل نو اللہ بورتا سنگا لیلا کریو. دا دے استغراق مقام، استغراق فی اللہ، استغراق فی الرسول، استغراق فی الشیخ کنا جی. دا بیل بیل مقامات دی دیر لوی منازل دی دا پارا تحکول وی. عزیزانو سړی په مونځ ولاړ دی مجنون مخ کې تیر شو ړوند دی زمونځ کوم ته زما مخ کې تیر شو ورته شیخ صاحب په خدای مې دې قسم وي زه د انسان په عشق کې لیونی ما ماته لیدلی نه. خدای دې په دواړو سترګو ړوند کا، ته د خدای په عشق کې خدای ته ولاړې نو زه دې څنګه ولیدما. زه په یو بني آدم میلما ما والله کتلی دلی داسې لیونی ما، ته خدای ته ولاړې نو تا زه څنګه ولیدما. لیلا بادشاہ ځان ته پیش کا ورته وایي چې از دیگر خوبان تو افزون نیستی. دا ته څه شی چې دا مجنون دې داسې لیونی کړی؟ او ورته گفت خاموش چون تو مجنون نیستی
خطر بوده ترا. کتا د مجنون پستر گما تا وکتل عالم کې به بے خطر شي. مجنون ته پته ولګی دا چې لیلا ستا په سر بادشاہ سره دا باس کړي. مجنون وای چې گفت مجنون گر ہمارو زمین ہر زمان بل من کنند آفرین من نگویم آفرین ہے چکس مدح من دشنا میں لیلا باد بس. کده دمکه په سر خلق په ما آفرین وای والله کمی په سپروا راځي زما آفرین د لیلا کنزل لی چې ماته پلار بوتلو کعبه ودا کعبه دا طواف ته وکاو د ګناهونو معافي وغواړه. مجنون وای الهی الهی تبت من كل المعاصي الهی تبت من كل المعاصي ولكن عشق لیلا لا اتوب. خدای د ټولو ګناهونو نه خو مې دې توبه او د لیلا د عشق نه مې دې توبه مقام ورسره شان عشق پوهیږي عشق دیکھو وګوره اے مرغ سحر عشق ز پروانہ بیاموز کان سوخت تر جان شد و آواز نیامد. عشق کی د پتنګ شاګردی وکا چې ځان دې ورید شي د شمع بیخ کې وګوره سونه پتنګان مړه پراتی आवाज چانی وي او ان دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں. نعرہ تکبیر یا صحابہ عشق دیتا ہوئی چې پسترګو کې خار وي سب خوب کا چې پزړې غم د یار وي سب خوب کا خوب د یار سره هم د عاشق ناشي چې یار په بل دی یار وي سب خوب کا خوب خندا په بیغمۍ کېږي رحمانا چې پزړې غم د یار وي سب خوب کا. حج دے اکڑی سامل وربان دل کا د دنیا د پارا ہم رلوی سفر کا. رحمان بابا سے وی د خلیل تر کعبے دا کعبہ بہتر دا د خلیل تر کعبے دا کعبہ بہتر دا چې څوک جوړ کاندي ویران حرم د زړه. دا شعر مې ورته چې مې مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپل رضا کړه. اوس دستا رضا وفا کړې که جفا کړې ما دستا جفا قبول په وفا کړه. گل پلال او په گوهر کله سوک پیری بیل ما چې تا خندا کړه ما جړا کړه. داسې دو یاران بچا لیدلی نوي چې یو ورته کنزل او بل دعا کا. زه رحمان چې ستا د حسن ثنا خوان یم ستا د روی ادرس جهان زما ثنا کا. دا سمپل چې می مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ بل رضا کړه. نو بیا به ورته وی چې د یار در په هزار درمان ورنکما آشنایی بدی په این و آن ورنکما. کا یو ظلم دی زلفی پلاس کی اوزی کا یو ظلم دی زلفی پلاس کی اوزی یو وقت بدی پدرس جهان ورنکما. یو که یو ظلم دی زلفی پلاس کی اوزی
که یو ځلې مې لاستا په بوسه برشي که یو ځلې مې لاستا په بوسه برشي دا نعمت بد جنت په خوان ورلکما